چرته دې منډه خسېواله که پیر محمده ځم جومات ته شمه خلک به راوتي وي ته په خلکو څه کوې مړه خو لاړ شه لمونځ دې وکړه او راوځه وا خدای دې خوار نه کړه شمه تر کومه به دې دا نادانې وي خو ښه پوهېږې زه به لاړ شم جومات ته خلک نه وي مونځ به وکړم نو چې مونځ وکړم همداسې لکه نن چې په تا پسې غږېږي سبا به په ما پسې همداسې غږېږي مثلا څه به وایي خو څه به وایي خو وایي به چې پیر محمد مونځ نه کوي ظالمه ته چې له خلکو دومره ویرېږې خو وختي راځه جومات یاره هاشمه که رښتیا درته ووایم ښه زه وختي راغلم جومات ته چې راغلم او کېناستم چې کېناستم نورخان جګ شو نفل لمونځ یې کاوه 4 رکعات لمونځ یې وکړو نفل چې 4 رکعات یې وکړو زه جګ شوم وروره 8 رکعات او ښه مې په زړه دي 8 رکعاته لمونځ مې وکړو نفل لمونځ چاته به یې کمه نه وایي ښه تربګني ده تربګني خلک به وایي چې ولاړ هېڅ چاته به سر نه ټیټوي و ورور جانه چې سلام یې وګرځاوه کېناستم سترګې مې د نورخان په زوی ولګېدې چې هلته یې تلاوت کاوه وروره هغه تلاوت کاوه زما وجود کې داسې څړیکې راغلې ما وی پیر محمد ستا زوی په کوڅو کې ګرځي او د نورخان زوی وروره راغلی تلاوت کوي د موږ په مخ کې وروره جګ شوم د غضب پیریان مې راوښورېدل نونه وهې کله زوی مې را پیدا کړ دومره مې وواهه ښه دومره مې وواهه خوږ شه مړه قسم دی چې ټول عمر قرآن خو د تام نه دی زه خو د نورخان زده دی او زما وروره ما وې دا ده چې خلک دي تربګني ده ښه نو هغه مې وواهه چې راغلم جومات ته ناوخته شوله اوس کاندې وشي کوم یو پاته وي زه به هغه مونځ وکړم خوږ شه پیر محمد زما هم ښه یاد دي زوی د چې د سبق و زوی د چې د زده کړې و تا پرې مالچراني کوله ټوله ورځ به یې میږې او زه یې پولې او اوس یې به یې ډبوې چې ولې د تلاوت نه کولی قرآن مړه شمه یو خو ته ټول وخت اوتې باوتې وایې ښه